د مهربانه څنګه تعالی په نامه سلام علیکم ګرانو زده کونکو څنګه یې سپیده هلیچته ستولرو او جوړو سه خپل درسونه په منظم شکل سره تعقیب کړی نور ازو خپل درس پیلو لکه څنګه چې تاسو ته هم معلومه ده زموږ ستاسو د 13 درس موضوع ټکې په مستوي کې او البته د 13 سفر کې نهم سفر کې پیلو چې موږ تاسو ول چې نهم سفر کې کې به موږ تاسو پرابتاو تابع باندې خبرې کو چې د هغې جملې نو موږ تاسو په ټکې په مستوي کې او پیژنده چې کله موږ تاسو غواړی یو ټکې دی یو هاو ارې ساتي پر مخ باندې وټاکو نو هغه د پارا لمړی تشطرت یا د لمړی قائم مختصات او د درېقایم مختصات مو هم په داس ډول تعریف کړ چې کچې ته دوه دو محور د ایکس زبر او واي واي زبر په نامه ولرو چې د او پټی کې یو پربل باندې عمود وي نو د د چیش په نامه باندې مو ګټه یادو د قائم مختصات په نامه باندې یادو چې ایکس زبر د فاصله د محور په نامه یاديږي او واي واي زبر هم د ترتیب د محور په نامه باندې یاديږي نو 함دارنګه موږ تاسو ویل چې د مختصاتو د سیستم محورونه مستوي په څوبرخه باندې ویشي په څلورو برخو باندې ویشي نو په دې هیله چې تاسو تیر درس کې ستونزونه لرئ راز وخبل نه وي موضوع په لومړي چنوي موضوع مو د تیرې موضوع پیدا مده چې د یو ټکي مختصات په مستوي کې د 215 ما پانه دا تیر موضوع کې موږ تاسو ټکي په مستوي پر مخ باندې و پیښند خو دا چې د یو ټکي مختصات په څړول باندې موږ تاسو کول شو مستوي پر مخ باندې و ټکو راځون په دې موضوع باندې موږ تاسو خبرې کوو کې ده غینه به بیا به همزه د پښتنو وایي چې 410 د پښتنو یو انګیزه پیدا کړې نو کولای شئ د پښتنو ځواب راټکمنټ کې راوسته و د افغانستان لکه څنګه چې تاسو هم شکل ویني د افغانستان څلوروலயتونه وټاکه او چې د کمتوري او کم عادت په تقاتو کې واقع دي اي د هر تور او عادت تقاتو د افغانستان یو نقطه یو ځای خي او کنه نو کوم لشي تاسو د دې پښتني ځواب را ته کمنټ کې را واستوي نو سمګه تاسو رازو د یو ټکي مختصات په مستوي کې وایو نو د دې د نوموږ او ده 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 کی کی کی. نو تاسو وایي د دې د پرچې د یو ټکي مختصات په مستوي کې وټاکو لکه څنګه چې په تیر موضوع کې مو ویله هر ټکي چې موږ او تاسو د مستوي پر مخ باندې ټاکو هغه په د ایکس او وای د قائم د محور نه به چې کیږي تشکيلي کې نو موږ او تاسو هر ټکي چې ټاکو د هغه ټکي په مختصاتو کې یو ځې البته هم ایکس شتون لري هم د وای محور شتون لري یعنی دا څنګه چې یو ځې د ایکس محور یا د وای واز دی واي محور شتون ولري د دواره ټکي هر امراتبه جوړه چونه لاس ترازي یعنی د ایکس وای نه هاغي کې هم د ایکس محور د ایکس پر محور باندې عادت شتون لري او هم د وای پر محور باندې عادت شتون لري چې دې ته به موږ تاسو چوي یو امراتبه جوړه وای لښو چې دا یو امراتبه جوړه ده او ام البته <سؤال> دا یو مرتبه جوړه دا کمټکه چموږ تاسوي دا یوازې یوټ ټکه دی چې همدا به د محور پر مخ باندې شټون لريان د هدف چې چمتاسوي یواز همدا یوټ ټکه نه بلکې ډېر ټکی شټون لري خود دینه چموږ تاسوي چې دا ټکی یوازې نه یوټ ټکه ده چې د ایکس واي ام پنامه چې کم ټکی وی هغه په پاکستان لري یعنی کچې تموږ تاسوي چې د درې او یو یو ټکیدا د دې ټکیته د ای نومر کو د ای ټکی د قائم مختصاتو پرمخ باندې یادي مستوي پرمخ باندې چې کلمو ګټه سودا مختصات ټاکو وای چې د 3 او د یو فمرتبه جوړي نه تشکیل شوی ده نو وای چې د 3 او یو یو چش... از همدای یو ټکی شتون لري چې د دې دوړو طاقتو د کم کم د دونو پاسته شوی د ایکس محور نه د 3 واحد پنده زو د وای محور نه د یو عدد 1 پنده زو شوی دی یعنی کچی ته د محور مو پس په نظر کېونی س او په نظر کېونی س چې دا د ایکس مېونه د 3 15 هاو د واي مې واي مېونه د 15 شتون لري موږ تاس وای چې دا یو زا یو ټکی ده چې د دې مختصصوده مختصي 3 او 1 ده اویا کله چې موږ او تاسو وایو چې یو مختصم او غو تاسو ولر دې تخپل چې وای د دې ټکي مختصات وای یعنی دای مختص شول چې د ایکس محور نه د 3 15 فاصله لري او د وای محور نه د 1 15 فاصله لري او یا ک کبر عکس موږ او تاسو ته یو مختص راکړل شوی و دی یو ټکي مثلا د 2 او 15 راکړل شوی و نو آیا د مستوي پر مخ باندې به څو ټکي د دې نه تشکیل شي مګوتاسو وای چې د مستوي پر مخ د دینه یو ټکی تشکيلي کې چې د ایکس محور نه بده دوه واحد او 15 او د واي محور نه بده څو واحد او 15 لري د 15 واحد او 15 با فاصله لري نو د دې ل مخینه وایلی شو چې د قائم مختصات په مستوي کې د پی یو ټکی یعنی ووجود لري لکه څنګه چې تاسو می پتې شری کو ویله نو د ایکس په محور باندې چې کله موږ تاسو غوړو ټکی وټاکو د واي په مسایده څو سره وی د واي پر محور باندې واي په مسایده صفر سره لکه موږ تاسو چې کله یو مختصا ټاکو کوچه um. ام مثال په ډول پینځه او صفر دلته وایټ شیدا صفر او یو کل د سويچ هغه د اكس محور باندې یو ټکی بچیوی صفر وی یعنی اكس به مسایده صفر سره وی د مثال په ډول موږ تاسوی چې صفر او درې نو دا هم یو ټکی د موږ تاسو هغه د ټکي چیرته شتون لري د اكس او د واي محور باندې شتون لري یعنی دا د اكس محور نه د صفر او د واي محور نه د درې واحد او پنداز فاصله لري نو دا ټکی به د واي پر محور باندې شتون لري پام دې ترتیب سره د پینځه او صفر مختصي کلمګوتاس دی یو ټکی په نظر کې نیسو مثلا د بی یو ټکای وی چې د مختصي 15 او 0 وین تا او په دې معنی چې د ایکس محور نه د 15 1 او 15 فاصله لري خو دوی مهونه د 0 1 15 نو د ټکای به د کم محور پر مخ باندې پروت وی د ایکس محور پر مخ باندې به پروت وی نو زه د دې د پرچتاس الله په شیا زرمه تاسو ته یو مثال لیکم او قائم مختصاتو سیستم په نظر کې نیسو نو په هغه کې هغه ټکی مختص چې راکړل شوی هغه د قايم مقاصد یو سیستم کی موږ تاسو په نخاکو لکه <سؤال> څنګه چې ویني ګرنوس ځکهونکو دلته د مختصاتو قائم مختصاتو یو سیسټم رسم کړي چې د دې پرمخ باندې څلور ټکي راکړل شوی د دې مدلته موګوتاسو د دې څلور وړو ټکو مختصا غوښتل شوی دا چې د دې هر یو غمرته به جوړه موګوتاسو به د وليکو او بل البته په جدول کې وایي د وليکو او دویمه پښتنه هم دا راکړل شوی دا چې موګوتاسو به د ټکي راکړل شوی دی وایدا د قائم مختصاتو پرمخ باندې چې ویخی نو لمړی رسمه دا پښتنه هلته چې موګوتاسو دلته د د ټیکي ترزو د دې ټکي په نظر کې نیسو د دې لپاره چې د دې مختصل اسټر او ګورو د دې ټکي د ایکس محور نه د کم 1.15 فاصله لري د تکچر د ادامه ورکوم پام دې ترتیب سره لاندې طرف ته نو ګورو د دې ایکس نه د دوه محور 1.15 فاصله لري او پام دې ترتیب سره چې توفقي شکل سره دلته ادامه ورکومه بل اخر د واي محور په دې ټکي کې قاعده کوي په دې معنی چې د واي محور نه هم د 2.15 فاصله لري البته د واي محور نه مثبت او د ایکس محور نه منفي پاندزه فاصله لري نو لیکم چې ایکس محور منفي و او د وای محور هم مثبت و دا هم د ای ټی کې مختصه چې موږ تاسو چک کړ په لاس امرونه اوس د بی ټی کې مختصه په لاس راوړ بی ټی کې مختصه هم بیا همغورو د دی بی ټی کې نه هم افقی او عمودي خط رسمو کوو چې محور په کوم ټی کې کې قطه کوي نو د بی ټی کې چې ته عمودي شکل امتداد ورکوي د خطه دا د ایکس نه د 3 1 5 ځو غچې ته په افقی شکل د خطه ادامه ورکو د 1 15 کې لری دوای محور نه فاصله لری نو د بي تي کې مختصم هم لاس تر اودله چیکس محور نه د مثبت 3 او دوای محور نه هم د مثبت 1 په اندازې کې لری فاصله لری پم دې ترتیب سره رسول د سي ټکي ته د سي ټکي ګورو د اكس محور طرف ته د همدي شکل یو خط امتداد ورکاو چې بل اخر اكس محور د 2 15 کې قطعه کوي او پم دې ترتیب سره د ټکي د افقي شکل هم د خط امتداد ورکاو چې د واي محور د منفي څلور 15 کې کېږي قطعه کوي نووای چې د سیټه کې مختصچې ده د ایکس نه د 2.5 او د وای نه هم د منفی 3.5 فاصله لري بل اخر راځو د ډیټ کې ته چې ډیټ چکې اېدا د دې ټکي نوموږ تاسو اومودي شکل یو خط رسمو تر څو یو د ایکس محور په دې نقطه کې قته کې نوموږ تاس وای چې دې ټکي د ایکس محور نه د منفي څلور واحد او پانزه او رازو د واي محور نه د څو واحد او پانزه فاصله لري نو دلتا افقی یو خط رسمو ګورې چې بلخره د واي محور د یو واحد پانزه کې چې کې قته کوي نوموږ تاس وای چې دا هم د دې ټکي متخصده چې کوله شو د په جدول کې په دې ترتیب سره خو یو دلتا د ټکی نمونه م لیکلی او بل د ایکس او واي هر یو عدد موږ ته تسلیکو د اي ټکی ګورو چې د ایکس محور کمو دته منفي دوا او واي محور د کومدته د دوا واحد 15 ده په همدې ترتیب سره زو د بيټه کي ګورو چې د بيټه کي د اكس محور پر مخ د 1 واحد 15 پروت ده د 3 واحد 15 پروت ده او د واي محور پر مخ هم د 1 واحد 15 پروت ايندلته د واي پر جدول کې لیکو په همدې ترتیب سره د سيټه کي هم کولای شو ولي کو چې د اكس محور نه د 2 واحد 15 او د واي محور نه د منفي څلور واحد 15 شیلري فاصله لري د ديټه کي هم کولای شي په همدې ترتیب سره د جدول کې شي کې ویل کی اوس راځم اده مختصت د جدول پر مخ باندې تاسو ته ښایم چې په سټول باندې کول شو د دې جدول پر مخ باندې وښایم مګو تاسو لمړی راځو د ایټکې په نظر کې نیسو چې د ایټکې مګو تاسو ته وای دا یو چې د ایکس محور او دواهم د دو وای محور د ایکس محور ندی یو واحد پنداز او د وای محور نه هم د دوه واحد دلته د یو عدد مثبت یو د نودخي طرفه غورو د یو واحد پندازا یو خط چې ورکو مو دي شکل ادامه ورکاو او د وای محور هم د دوه واحد دو پندازوای فاصله لري نو د وای محور چې د مثبت واده پاس طرفه مګو تاسو د وای محور غورو د دوه واحد دو پندازا یو موافقه کوي چیکاو رسمي بلخره د دوه پديټي کې حقیقت کې چې د ته مو تاسو د شي نومر کوو د اې نومر کوو او رازود بيټي کې ګوره د منفي 3 او څلور واحد پندزه یعنی اكس د منفي 3 او واي محور پر مخ ته څلور واحد پندزه فاصله لري نو کله چې منفي 3 شو چپ طرف ته رازو نو حسابوي 1 او 2 3 دا, دا, دا هم منفي 3 شو او واي چون مثبت عدد خوله نو پورته طرف ته مو تاسو د خطه ادمه ورکو بلخره د واي محور نه هم څلور واحد پندزه خط څلور واحد حساب او یو دوا تری څلور او دا هم څلور واهده یو افقی خط رسمو په همدې ترتیب سره دې خط ته هم اېدامر کوچې دا د وړ خطونه یو بل په دې ټی کې حقیقت کړې دې ټی کې ته د چی شینو ورکو د بینو ورکو رازو د سیټ کې په نظر کې ني سو د سیټ کې هم دلته د ایکس مې هوره منفي دوا او دواې مهمه ده وای د منفي څلور واهده پندزه فاصله لري چې منفي دوا چېونده منفي چه طرف ته واقع ده رازو منفي دوا واهده پندزه عمودي یو خطر رسمو او د وای مې هو نه هم من په څلور یا نیډلاند مې هو نه من په څلور واحد او پندزه یو افقی خط رسمو یو 2 3 او بل <سؤال> اخره دا هم څلور نو د څلور واحد او پندزه یو خط افقی رسم کړه د اومې دي خطه هم نور امتداد ورکو بل <سؤال> اخره په دې ټکي کې یو بل شي کوي قاعده کوي چې دې تمغه تاسو د سی نمبر کو د سي نمبر کو په همدي ترتیب سره کولې چې دي او اي ټکي هم د مختصاتو پر مخ باندې وخی چې دا بستا سکورنې دندوی ده په تاسو د مختصاتو پر مخ باندې خایي موضوعمو gusts ta sunanani mawzum am dal ta paiterasi ki mo gusts taswil de yuti ki muxtasad pa musta ki wikidikala ki mo gusts gwa de yuti ki muxtasad pa musta ki ota ko kawal sho anda musta wirasm ka wa masayi faaslo bandida wi sho ba da haghina de 100 wa mehwar lamakhin na de de hari wahed che ko weta ko hawiya ka che ta baraks mo gusts tala ka de 3 masal pa che tik ki rakdal shwi che da haghina muxtasad pa las tarawdo no kawal sho de pasani sara che ko da haghina muxtasad las tarawdo no pa de hil chitas sunanani mawzum yo ts da kade wosi poxta ستا څخه مننه ده ته لهوي پیغام ته به کمنټ کړئ راستو وي د کتاب پی ڈی اف کول چې د ویډیو دیسکریپشن کې لینک موجود دی دا غوښنه تر لاسه کړئ سموګ ویډیو لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ دا نه لا پامون